د ورو سوال کړی دی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم به د خپلو بیبیانو په منځ کې قرآن دازی څنګه کوله چې کله به سفر باندې وتو. الجواب ثابت خدای دی په صحیح مسلم او صحیح بخاری کې حدیث دی، عائشه رضی الله عنها وی چې کان النبی صلی الله علیه وسلم اذا اراد سفرا اقرع بین نسائه. پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کله په سفر باندې تو نو د ښځو په منځ کې به سجل کو قرآن دازی به کوله. فایتهن خرج سهمها خرج بها معه. نو د کومې بیبي چې به نوم راوغتو ابه د ځان سره بوه، او دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم عدل او انصاف دی. صرف یو نه چې دا یو به بوزم بس نورې به نه بوزم، نه، قرآن دازی وکړو دا نور بیا نه خفه کیږي، به د چا نوم چې راوغتو ابه ځي. سوال دا دی چې دا څنګه به دا قرآ کوله، دې باره کې صریح دي سنه دي راغلي مسند. ها علماء دا طریقه ذکر کړې ده چې د چا چې نومونه دي هغه په پاڼې کې ولیکلی شي، او دا پاڼې بیا دې لمن ته واچولی شي، د غیږې ته یا یو لوښي ته واچولی شي یا په یو بل سیزي کې واچولی شي، او بیا یو کس ته وویلی شي چې ته دې نه یو پاڼه راواله، هغه راواله هغې کې نوم راوځي. نو بعض علماء دا طریقه ذکر کړې ده، والله اعلم.